क्लास 10th एक्सरसाइज 1.3 دی که एक्सरसाइज 1.3 کې کوېسچن نمبر 1 باندې نظر مونږ واچو نو مونږ ته وایي سولف د فالوینګ ایکویشنز. اوس دا کوم ایکویشنز دي نو په دې کې مونږ سره ریډیکل سیمبل راغلی دی انډر روټ والا چې کوم سیمبل ته ښکارېږي. راځو لږ غونته کې له تیوري وو او بیا एक्सरसाइज سلوشن طرف ته متوجه کیږو. ریډیکل ایکویشنز که ته وګورې دا تیوري ریډ کا دا همیشه ریډ کو دا ډیره ضروری وي. An equation in which variable appears in one or more radical symbols या radicants is called a radical equation. یو equation د پاغي کې variable په radical sign کې دننه وي دې ته مونږه radical sign وایو. نو دې کې دا ټکي د ذکر راغلي د radicants چې دې کې دننه کم سیزونه وي نمبرز وي یا variables وي نو هغې ته مونږ څه وایو radicants. دې ځای کې چې مونږ سره کوم وي انډیکس ورته وایو او دې سیمبل ته څه وایو radical. اوس که چېرې مونږ سره په یو equation کې دا radical سیمبل وي او په هغې کې دننه مونږ سره ویریبل وي لکه x یا n حواله در زړه پورې any ویریبل نو هغه equation ته به مونږ څه وایو لکه زه یو equation دې ځای کې لیکم انډر روټ 2x بهر پلس 3 دی از equal to 2 دا ریډیکل equation دی. ولې ماشومان غلطي کې کوم ځای تور ته ولیکه انډر روټ 2x پلس 3 is equal to 0. اوس دا ریډیکل equation دی ولې نه دی هغه په دې باندې دوکه شي چې یاره دې ځای کې خو مونږ سره انډر روټ والا سیمبل راغلی دی ریډیکل سیمبل په دې equation کې شته دی نو بس دا څه شی دی ریډیکل equation دی. خو دا مونږ سره غلطه خبره ده د دې وجه دا ده چې ډیفینیشن کې مونږ وی ویریبل اپیر ان ون اور مور ریډیکنټس دا دې ځای کې ایز ا ریډیکنټ نه دی پوه شوې دا مونږ سره لینیر equation دی نو چې دې سیمبل کې دننه ویریبل وي ښه اله به چې دی نو مونږ سره دا ریډیکل equation وي لکه وګوره په دې کې هم ویریبل مونږ سره دننه دی په دې کې هم دننه دی انډر روټ x سکویر پلس x پلس 1 ټول ریډیکل equations دي. دې کې دې ځای کې دا یو نوټ ورکړی دی بلو کلر کې ما ورته ټیک وکړو دا نوټ په دې باندې ځان پوهه کوو خو اول سلوشن طرف ته راځو. एक्सरसाइज باندې ډایرکټ کوېسچن ټرای کوو نو مونږ به په دې باندې په اسانه باندې پوه شو کوېسچن به ورسره هم حل شي او سلوشن به مونږ زده کړو. انډر روټ پایپ x پلس 21 دی په ریډیکل سیمبل کې مونږ سره دننه دي دواړه او x پلس 3 دی. یو کنسپټ تا 9th کلاس کې ویلو هغه د مونږ سره سکویر روټ کینسل کول په 8th کلاس کې سوري هم دا و په 9th کې هم دا و هغه دا و مونږ سره چې مثال په طور مونږ سره به equation کې راغې پایپ دی او دې خوا چې دی نو مونږ سره به څه لیکلی شو د دې نه دواړو سایډو باندې مونږ سکویر واغسته دې ځای کې به سکویر او سکویر روټ مونږ سره کینسل شو څه ته راغی پایپ راغی سکویر روټ کینسل کېږي سکویر سره که نه دغه شانتې مثال په طور x سکویر دی د دې ویلیو مونږ پاینټ کوو مونږ په دواړو سایډو څه واغسته انډر روټ په مواسطه x په پاتې شو دې خوا انډر روټ والا ویلیوز هغه به رالل. هر کله چې مونږه د एक्सरसाइज 1.1 کو نو په هغې کوم د دې استعمال شوی و چې کله مونږ به څه کول سیکنډ میتھډ باندې به مونږه equations حل کول کمپلیټینګ سکویر میتھډ باندې نو په هغې کې به هم د دې استعمال کېده نو 8 9 او 10 درې واړو کې دا یوز کېږي مونږ سره. نو دې ځای کې به هم مونږ دغه میتھډ یوز کوو. ریډیکل equation مونږ به اول د ریډیکل نه دا x راویښ کړو یو طرف ته به یې کړو د هغې نه بعد به بیا مونږ سلوشن کوو. نو ریډیکل ختمولو دپاره به زما لومبی سټپ سي squaring both sides. نو چې زه دواړو سایډو باندې سکویر واخلم هغې نه بعد به زه یو سایډ نه سکویر هغه کینسل کم او بل سایډ ته به مونږ سره سکویر پاتې شي سکویر سکویر روټ کینسل به شي او x پلس 3 هول سکویر دا به پاتې شي. اوس دې نه بعد سټپ کې چې دی مونږ سره پایپ x پلس 21 دې سایډ ته پاتې شو دې خوا x پلس 3 هول سکویر دی نو دې په ځای زه څه لیکلی شم a plus b whole square په شانتې دی که نه دی x square 3 3 ته plus 2 3 ته
x اوس چې دی نو یا دا دې خوا راواړو یا دا دې خوا راواړو x سکویر دې خوا دا نور ټرمز ورله هم موږ دې خوا راواړو په دې وجه باندې دې نه بعد به موږ سره شي لکه غونته کې ځان ته رب ورل ځای خالی کوو نیکسټ سټپ کې به څه شي موږ سره 5x plus 21 is equal to x square plus 9 plus 6x چې equation نه دی خو ترانسفر هم کوم دا ټول terms نو دی خو به ما سره 0 پاتې شي x square دی ها plus 5x دا به څه شي minus 5x plus 6x ها plus 6 دی plus 9 بشي minus 21 بشي اوس دینه بعد 0 به خپل ځای پاتې شي x square minus 5x plus 6x plus x راځي plus 9 minus 21 minus 12 راځي ښه اوس سمپلیفیکیشن کول دي په کوم باندې کولی شم فیکټرایزیشن میتھډ اپلای کولی شم که نه کمپلیټینګ سکویر اپلای کولی شم که نه کوادریټک فارموله یوز کولی شم که نه وګوره مونږ چې دی نو ریډیکل ایکویشن د څه په ذریعې سره حل کوو کوادریټک په ذریعې سره نو x سکویر بشي 2 انسو ته کنورټ کولی شم ماینس 12 ته نو کم انسي بشي پلس 4 لیکلی شم x ماینس 3x 12 ها 4 3 ځه ماینس 12 راځي که نه x ته کامن کړو څه بشي x پلس 4 minus 3 ته کامن کړو څه بشي x plus 4 څه پاتې شو x minus 3 x plus 4 is equal to 0 either مونږ سره چې دی نو 0 برابر دی اوس په دې ځای کې ولیکو either x minus 3 equal to 0 or x plus 4 equal to 0 مونږ سره به x برابر شي د پلس 3 x په برابر شي دا دوه زمونږ سولوشنز شو که نه اوس دې ځای کې مونږ ته وایي د نوټ طرف ته راځو نوټ باندې ته لږ غونته کې ځان پوهې که check all roots of the transformed equation in the original equation to exclude extraneous roots اوس د extraneous roots چې مونږ سره کوم دي نو د دې exclude کولو دپاره هغه به مونږه ویریفیکیشن کوو دا به مونږ چک کوو به یې څه طریقې سره زمونږ اوریجنل equation سو under root 5x plus 21 is equal to x plus 3 زمونږ اوریجنل خو دا و که نه دې ته به ورکو ویریفیکیشن هیډینګ اوس ویریفیکیشن کې به مونږه ولیکو 5x plus 21 is equal to x plus 3 پوټ کا پکې له x is equal to 3 څه به شي مونږ سره 5 into 3 plus 21 is equal to x plus 3 3 plus 3 15 plus 21 36 تی ناراضي نو دې کې به زه څه ولیکم ډایرکټ 36 به شي is equal to 6 دې ځای لیکلی شم 6 سکویر به شي که نه نو سکویر او سکویر روټ څه شو کینسل شو پاتې څه شی شو 6 is equal to 6 نو دا ټرو شو مطلب زمونږ یو سلوشن څه شی دی x plus 3 زمونږ سلوشن دی چک کوو چې آیا دا x is equal to minus 4 زمونږ سلوشن دی که نه نو دا equation 1 به دې مونږ نوم ورکو نو پوټه minus 4 in equation 1 نو چې دې کې زه minus 4 پوټ کوم څه به شي ما سره 5 into minus 4 plus 21 is equal to minus 4 plus 3 5 into minus 4 minus 20 plus 21 minus 4 plus 3 minus 1 under root minus 20 plus 21 plus 1 او plus 1 نه موږ سره سره راځي او دې خوا څه شی دی آیا دا equal دی نو 1 is not equal to یعنی مطلب دا څه شی شو فالس دی که نه یعنی غلطه خبره ده equation په نه ټرو کېږي که نه چې equation نه سیټسفای کوي نو آیا دا موږ سره روټ دی نو دا موږ سره extraneous روټ دی سیوایي راغلی دی پوه شوې سلوشن خو دی
خو روټ دی نه. نو اوس چې دا مونږ ویریفیکیشن وکړو نو مونږ ته پته ولګېده چې یاره x is equal to 3 مونږ سره څه شی دی سلوشن دی او دا x is equal to -4 مونږ سره سلوشن نه دی. په دې وجه باندې مونږه په دې ټولو پارټونو کې په دې کې به ویریفیکیشن لازم کوو. نو دا خبره ایکسټرینیس روټ. نو پر ریډیکل ایکویشن کې را درې واړه ټایپ والا ایکویشن به اوس ته حل کې. نو په دې کې به لازم خبره دی چې ته به څه کې ویریفیکیشن به کې پوه شوې. دا نور پارټونه کوو خو دا کلیپ اوږد شه دې ځای کې ودرو.